السلام علیکم زمانوں دے شہران من طول د چار سرے اسیدن کیو راجے جمون تاس تا داوود مبارک د خپل حیلا تو اظہار کو ور فور ڈیموکریسی ور دا امن ور دا تکلیک ور دا ترقی ور دا تعلیم ور دا تکلی ور فور ڈیموکریسی ور دا کمپالے ور فور ڈیولپ ور درنا ور دقام بل خور خپل اختیار ور د پرمختګ ور د ترقی ور د سوکاله ور د دلکی ور دقام ور فول لاتین ور د لاتین ور د لاتین بل خور خپل اختیار نمنو د بل اختیار ور فور امل ولی هان ور فور لاتین ور د امل کان